زمالنده تا ګډیانې لګولې ما پتا کړې گزارونه تا په ما کړې گزارونه تاسو خوب دوست تاسو خوب ملګری ملک سلطان تاسو سره آزاد ور نیوز په شاه حاضر ده قدرمن عزت مند په دې وخت کې زه ناسیم په داسې دکان کې ناسیم هغه یو غانا ده لیندا تا ګډیانې لګولې ما پتا کړې گزارونه تا په ما کړې گزارونه لیندا د یو وخت غټ وسله وه تاسو ټولو چې دا سوب د لیندې ګوري دا چا چې د لیندې وکتي نو زمونږ د پښتو کلچر کې چې کوم دی نو څومره زمونږ ځوانان دي هغه ټولو به په خپل ژوند کې د دې لیندې استعمال کړی کتونکو راځئ ګورو زموږ سره دا یو دکاندار ناست دی چې دې دا لیندې جوړوي د کوم وخت نه جوړوي د سره خبرې کړي کوو زموږ سره اوسئ آزاد ونی سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم څه دی امجد امجد به اداره ته ووایه چې د لیندو دا کاروبار ته د کوم وخت نه دا زمون د نیکه د وخت او سالو فوندز تو کالو دا وخت نه تا چلیږي ها څومره عمر به شوستا زمون کو عمر دا 35 سال وي ها دا راته وای چې د لیندو دوران په خو اوس دی په خوان دی ورو اوس هم چلیږي اوس مخکې په خارجه کې هم چلی دو په کلو ملو کې بانډه کې هم چلی دو اوس چې کوم دی نو سره په دې کلو ملو او بانډو طرف ته محدود دی خارجه کې مش چلیږي کم چلیږي کلو زنګاران طرف ته دې طرف ته زیات چلی دا درته پته دي د لیندې ایجاد کړی چاو نو دا خو په خوا ایجاد شو او زمو مشران په وخت کې و زمو د معلومات دي دا څه وجوهات دا ولې دا څنګه په اړه ایجاد شو او کده څه د پاره دا بس خلکو د احکار مار د پاره وړو دي د پاره استعمال دي لکه هغه ګناګر تاسو یې چې د لیندې جوړوي او خلک بیا اختارونه ها خدای ته وایي چې اکثر لکه تاسو چې د لیندې کومه تیاروي دا تاسو د دې نه لاندې دا کچکول د دې څه مطلب شو لکه دا ملنګې شه دي دا ملنګې شه دي او خلکو اشوکیان کسان نازیا او هغه خو خې په دې باندې دي لکه کتون کو دا تاسو نه د دې لیندې نه لاندې دا کچکول تاسو نه دا کچکول چې کوم نه دا ملنګې نه خره او دا لیندې د بدواشي نه خره دا هم د ملنګې نه خره خلک خو خې شوکیان کسان نازیا ټول نه کرن لیندې تاسو ورکم یو دا ټول نګلا ګران لیندې چې کوم دې 200 بورې 200 بورې ملاوي ها دې کې دا ربونه چې کوم دې دې کې خراب رقم یو دې خراب دې کې دا سور رب دې ملیشیا رب دې لا ملیشیا نه راځي دا ملیشیا نه راځي دا راته وایي چې تاسو ته پدې کې لکه الله تعالی خپل رزق درکې نو مخ کې تاسو مزدوري راو اوس دې راځه نو مخ کې مزدوري زیاتې مخ کې ارزانی و دا و اوس مهنګایي دا نو اړ یو شي چې کوم دې نه ګران شي د مزدورې ته په بیا گزارې مطابق کار کوي دې داسې خلک ته چې طالب په ماشو مول دی غلي اوس په زما په شان ځوانان شي هغه ته سمې سي ورک نو بس ای ته زدا میسج ورکوم چې خوشاله آباد اوسه کم چې مسافر دی هغه ته ما کم دلته دی هغه ته ما خوشاله آباد اوسه